الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا. سورة المرسلات يوكم درشم سپارا. دی صورت مبارکه ته سورۃ المرسلات وی او دا مکی صورت دی او په دې صورت کې 50 آیاتونه دی او دوه پکې روکوګانی دي. دا صورت نازل شوی دی پس د سورۃ الهمزنه. د قران پاک د ترتیب په لحاظ سره 77 نمبر دی او په نزول کې 33 نمبر دی. کلمات مبارکه دی 81 او حروف کې دي 816. د مخکې صورت سره ربط او مناسبت دا دی چې مخکې صورت کې الله جل شانه د قیامت ذکر وکړو. نو په دې صورت کې الله تعالی په یو ناشنا انداز سره د قیامت ذکر کوي او په سر د صورت کې الله جل شانه 50 سیزونو باندې قسم خوري او دا غي مقسم به ذکر نه دی چې دا قسم الله جل شانه په کوم موصوف او صفاتو باندې خوړلې دي. عبد الله بن مسعود سے فرمایي موږ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره مینا مقام باندې یو غار کې تشریف فرماو چې دا صورت راغی. امام د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا صورت اوریدو او دې کې یو مار راخکار شوم باندې حمله وکړه. پیغمبر علیه السلام چې دا وژنه او چې موږ ورپسې شو نو واپس تختید او هغه خپل غار ته ورننه وته. نو دینه معلومه کیدا چې دا صورت مکی صورت ده. بسم الله الرحمن الرحیم. والمرسلات عرفا. قسم دی زمون المرسلات باغی هواگانو باندې عرفا چې خوشګوارې چلی. یو قول خدا ده چې د مرسلات نه مراد هواگانې دي. نو که هواگانې مراشین د عرفا نه مراد خوشګوارې مزیدارې هواگانې چی. یو دیم قول داری چې والمرسلات عرفن د مرسلات نه مراد پرشتي دي. یعنی قسم دی زمونږ په پرشتو باندې عرفن الله وی چې ما را لېږلی دي مخلوقاتو ته. لکه موږ او تاسو سره دنیا پرشتي دي. یو پخې اوږه باندې بله ګسه اوږه باندې څه حفاظه پرشتي دي زمونږ استاسو حفاظت کې څه کرامن کاتبین دي. نو والمرسلات عرفا. یو دریم قول داری چې د مرسلات نه مراد انبیاء علیهم السلام دي. نبیا د عرفن مطلب دا دی ای یعرفون المعجزات. قسم می دی په انبیاء علیهم السلام چې هغه خلکو ته تعارف کوي د خپل پیغمبرۍ په معجزاتو سره. هر نبی چې راغلی دی د هغې قوم ته معجزه پیش کړې ده. فالعاصفات عصفا. او قسم دی زمونږ العاصفات اغه هواګان چې په تیزه سره چلیږي عصفن انتهایی تیزه. عصف اغه هوا ته و چې هغه د عذابی. یادار چې عاصفات نه مراد پرشتي دي. یعنی قسم دی زمونږ په پرشتو باندې عصفن چې هغه سختی کوونکی د الله د حکم منونکي دي او مختلف قومونو باندې الله تعالی به تور عذاب را لېږلی دي. والناشرات نشرن. د ناشرات کې د مفسرینو 15 تعویلات دي. قسم دی زمونږ په هغې هواګانو باندې الناشرات نشره چې دا ورځې خورۍ یا ورځې تختۍ. یا ناشرات نه مراد فرشتې دي. یعنی زمونږ د قسمې په پرشتو باندې الناشرات نشره چې هغې خوروونکي دي هغه وحی لره مخلوق ته وحی راوړي او هغه دنیا کې خورې شي. یا ناشرات د مراد د بندگانو هغه عملنامې دي. یعنی قسم دی زمونږ په عملنامو باندې نشرن چې هغه به خوریږي. نو که ناشرات نه مراد عملنامې شي نو دا به قیامت کې بیا چې کله خلک پورته شي عملنامې به تقسیم شي او خورې به شي. لکه په 10 پاره کې تیر شوی وو اقرا کتابه کفا بنفس الیوم علیک حسیبه. او که ناشرات نه مراد فرشتې شي نو بیا مفسرین لیکي چې دا باران سسکو سره هم فرشتې راځي. دغرنګې د دنیا د هغه رټ کارونو چې د فرشتو په حواله باندې دي هغې په دې باندې معمور دي. فالفارقات فرقه. او یو څلورم قول دا دی چې ناشرات نه مراد دوباره جون دی.
یعنی قسم دی زما په دوباره پورته کېدو باندې چې دا ارواح به خواره واری شي بدن ته به واپس شي او دا خلک به دوباره پورته شي. یا ناشرات نه مراد دی باران دی. الله وی زمونږ دی قسم په باران باندې چې هغه خوریږي په دې علاقو باندې نشرن په خورېدو سره. فالفارقات فرقا، قسم دی زمونږ په هغه فرق راوستون کې فرقن چې هغې فرق راولي، یا خو ته مراد فرشتې دي، یعنی جدایی راولي، جدایی راوستون کې دي. ګوره د دنیا د هر څیز جدا شي، انسان چې پیدا کیږي ځکه مخکې صورت کې تیر شو هغې کمزورې منې نه پیدا دی، په دې کې سترګې غوږونه پوزې دانی دا الله جل شانهو فرشتو ته حکم وکړي سا پکې واچوي فرق او جدایی پکې راولي. د فالفارقات فرقا یا فارقات نه مراد قرآن پاک دی، یعنی هغه کتاب باندې مې د قسمی چې د حق او د باطل فرق راولي، حلال او حرام بندگانو ته ښیي. یا فالفارقات فرقا مراد ته هواګانې دي، زل طوفان او سونا مې راشي او د هر څه جدا جدا کړي. یا علماء لیکي چې الفارقات فرقا نه مراد انبیاء علیهم السلام دي. الله تعالی دنیا د پیغمبران راولېږل، دا ښه او بد او حلال او حرام خلکو ته جدا کړو. فالملقیات ذکرا، زمونږ د قسمی په هغې فرشتو باندې چې راوړي انبیاء علیهم السلام ته ذکرن وحی. یا فالملقیات قسم دی زمونږ په انبیاء علیهم السلام باندې چې هغې وړاندې کوي دی مخلوق ته ذکرن قرآن او د الله کتاب. عذرن او نذرا، الله وی دا را دی دپاره چې عذرن د یو سړي عذر قبول شي د الله په دربار کې، او نذرن یا دا خلک ویریږي د الله نه. والمرسلات والمرسلات، او قسم می دی په هواګانو باندې، قسم می دی په هواګانو باندې، چلیږي هغه چلیږي هغه، عرفن عرفن، مزیداری مزیداری، فالعاصفات فالعاصفات، قسم دی په هغه طوفانونو باندې، قسم می دی په طوفانونو باندې، چلیږي چلیږي، عصفن عصفن، بطاقت سرا بطاقت سرا، ون شراتی ون شراتی، او قسم می دی په هغه هواګانو باندې، او قسم می دی په هغه هواګانو باندې، چې خوري وری دی خوري وری دی، نشرا نشرا، خوري دو سرا خوري دو سرا، فالفارقات فرقا فالفارقات فرقا، قسم می دی په هغه کتاب باندې، قسم می دی په هغه کتاب باندې، فرق را وستون کې دی فرق را وستون کې دی، د حق او د باطل د حق او د باطل. فالملقیات ذکرا فالملقیات ذکرا، قسم می دی پاغی فرشتو باندی قسم می دی پاغی فرشتو باندی، جروڑی وحی لرا جروڑی وحی لرا، عذرن او نذرا عذرن او نذرا، دپار د عذر الله پدر کی او نذرا، یا یرولی د الله نا یا یرولی د الله نا.